14 اگست د خوشحالي ورځ ده د پاکستان د ازادۍ ورځ ده 14 اگست د خوشحالي ورځ ده د پاکستان د ازادۍ ورځ ده زه مسافرم خو سلام کوم درته دعا په احترام کوم زمون وطن رب دې خاص ساته الله دې ټول مربا ساته ستا په بارډر چې کوم زمري ولاړ دې زمون د خاورې ننګیالي ولاړ دې په درناوي سره ستاینه کوم د زړه د تله مننه کوم الله دې عمر کې برکت پیدا کړي الله دې نور هم محبت پیدا کړي چې د وطن د پاره ستړي کوي هر وخت یې مرګ تملا تړلې کوي د پاکستان ارمی منلې ارمی د هر دشمن په سر ختلې ارمی د پاکستان ارمی منلې ارمی د هر دشمن په سر ختلې ارمی په دې وطن کې شهیدان خخ دی بلا بلا پکې غازیان خخ دی په شهیدانو ګلدسته کې دی په مزارونو یې چنډې کې دی نن 14 اگست د ازادۍ ورځ د پټول وطن د خوشحالۍ ورځ د زار او قربان د دې جنډې شم استورې سپوږمۍ د شنې کپلې شم زمونږ وطن پاکستان وطن زمونږ وطن په مونږ ګران وطن د پاکستان جنډه مې څومره په زړه ښه لګي د هندوستان جنډه زما په زړه ترخه لګي د سپینې شنې جنډې د سر د پاسه سر نه منم په ترس کاته ورته د یو قسم کاپر نه منم چېرته که مړ شوم زما دغه ارمان خوراکی زما په قبر شنه جنډه د پاکستان خوراکی چرته که مړ شوم زما دغه ارمان خوراکی زما په قبر شنه جنډه د پاکستان خوراکی ستانه قربان شم ته زمونږ د وطن نښه یې ستانه قربان شم ځکه ته زمونږ خوښه یې الله دې ټول عمر په هر قام کې اوچته لره د پاکستان جنډې الله دې سلامته لره تا تر ډیرو ظالمانو سترګې ښې نه دي تا تر ډیرو کافرانو سترګې ښې نه دي که چېرته وخت راغی په شان به لکه غر ولاړ یم د ټولو مخکې به دښمن ته په ډګر ولاړ یم ته مې د مور پهچانې ته مې د بابا پهچانې ته مې د رور پهچانې ته مې د دادا پهچانې تر څلورو صبحو نښه او نشان جنډه یې هر څوک دې مني چې زمونږ د پاکستان جنډه یې تر څلورو صبحو نښه او نشان جنډه یې هر څوک دې مني چې زمونږ د پاکستان جنډه یې امیر سالار باندې د هرې جنډې ګرانه یې ته امیر سالار باندې د هرې جنډې ګرانه یې ته امیر سالار ته خو الله چې قدردانه یې ته امیر سالار ته خو الله چې قدردانه یې ته امیر سالار ته خو الله چې قدردانه یې ته